افغانستان کې د خپلواکو خبریالانو اتحادیې له لوري په خوست ولایت کې د سیمه ییزو رسنیو مسؤلینو ته یو ورځنی ورکشاپ ورکړل شو. د افغانستان د خپلواکو خبریالانو اتحادیې استازو په خبره له دغه روزنیز ورکشاپ یې هدف له بحراني حالاتو د رسنیو راایستل دي. دا وار د خوست ولایت د رسنیو نوبت دی چې دلته موږ څلوریشت د رسنۍ مسؤلین یا استازي او ویاندویانو ورکشاپ مو نیولی دی او دا یو ورځ لپاره دی او هڅه کوو چې خپل هغه با تجربه او تکړه ترینرانو په ذریعه یو مؤثره او ګټور ورکشاپ ولرو. یوه ستونزه د رسنیو د بحراني حالت کې کار کول او هغه رښتینې خبرې پیدا کول او چک کول دی. اول ګرچه اوس فضل خدای وضعیت ښه دی. دا د یادې اتحادیې ولایتي مسؤل په اوسنیو حالاتو کې د رسنیو مسؤلینو او خبریالانو لپاره دغه ډول روزنیز پروګرامونه ګټور بولي او زیاتوي چې له دې لارې به د رسنیو څخه د خپرېدونکو برنامو او خبرونو د کیفیت په برخه کې اغېزناک تمام شي. ډېر مشران ژورنالستان مجرب ژورنالستان مثلا په سیمه کې نه دي، د ساحې نه وتلي دي. نو د ځوانو ژورنالستانو او ځوان کهول د خبریالانو لپاره ډېره لازمه ده چې مسلکي ورکشاپونه سیمینارونه دایر شي ترڅو د دوی هغه مسلکي پوهه له نوره هم زیاته شي او په خپلو اموراتو کې دغه نه روزانه استفاده وکړي. د رسنیو مسؤلین دغه ډول سیمینارونه ګټور بولي او د اړوندو بنسټونو د لا زیاتو روزنیزو برنامو غوښتنه کوي. د خبریالانو او رسنیزو کارمندانو د ظرفیت لوړونې لپاره ډیر زیات مهم او مفید تمامیږي. باز هر اړخیز و د ژورنالیزم په چوکاټ کې د مسلکي کار د نوي ژورنالیستانو لپاره د لا ښه مسلکي توب د پاره په ځینو مهمو او اړینو موضوعاتو خبرې او موضوعات دیر شوي چې د همدغه کسانو لپاره چې نوي دې فیلډ ته راځي یا کار کړی دی په دې ډول دغه رقم ته سیمینارونه نه دي اخیستي خورا مهم او هر اړخیز دي. زموږ غوښتنه هم دا ده، د خبریالانو غوښتنه هم دا ده چې د دا ډول پروګرامونو لپاره لا هم زمینه مساعده شي، دغه پروګرامونه لا هم زیات شي ترڅو د خبریالانو لپاره لا هم په دې برخه کې سهولت رامنځته شي. د یادونې ده چې څو ورځې وړاندې هم د سیمه ییزو رسنیو خبریالانو ته د بشري حقونو د څار ادارې له لوري 15 ورځنی سیمینار ورکړل شوی و چې خبریالانو ته یې ښې پایلې درلودې.